بسم الله الرحمن الرحيم. منگا سیکنڈ لیکچر چکم سٹارٹ ہو کارٹیلیج دا زمون سدا غی سیکنڈ پارٹ دے اس دی لیکچر کی منگا ننت ڈسکس کو دی کی منگا ڈسکس کو جنرل فیچرز اپ کارٹیلیج کمپیریزن بیٹوین بون اینڈ کارٹیلیج او فنکشن اپ کارٹیلیج نو زاول اولی زمون سے چکم دا چھے دے جنرل فیچرز اپ کارٹیلیج مطلب دا کارٹیلیج زمون سے جنرل فیچرز سدی زمون سے اولی فیچر چکم دا کارٹیلیج اوٹر کورنگ تمون سنو وو پیریکونڈریم متو وو صحیح شو دا اوٹر کورنگ اپ کارٹیلیج اس کال پیریکونڈریم اوس دلته یو خبر یاد ساتي چې کوم زمونږ سا آرټیکولر کارٹیلیج زی آرټیکولر کارٹیلیج مطلب کوم چې آرټیکولیشن کې مدد ور کوي نو اغه کارٹیلیج کې زمونږ سا اوټر کورنگ دا پیریکونډریم موجود ني صحیح شو ابسنت په غي کې د دې وجه چې کله زمونږ سا اغه ته انجری وشي دا اغه ریجنریشن به ډیر په مشکله باندې کیږي او زمونږ سا کمپلیټ ریجنریشن به دا اغه ډیر په مشکله کیږي یا تقریبا نه کیږي صحیح شو کوم چې زمونږ سا دا غي دا او دا په کم کارټیلیج کې کوم چې زمونږ سا آرټیکولر کارټیلیج خبر زمونږ سا دویم پیچر چې کوم دی زمونږ سا نو بلډ سپلای کارټیلیج کې ته زمونږ سا بلډ سپلای نه کیږي بل چې کوم دی نو نرو سپلای مطلب زمونږ سره دته نرو سپلای امني ځکه زمونږ سره زیات تر کارټیلیج چې کومي هغه ان سنسيټیو صحیح شو سنسيټیوټي ني خبر چې کوم دی زمونږ سره کوم تاسو دا بون لیکچر ته خیلی نو مونږه اوسیفیکیشن اف بونز ویلو مونږه هغه کې ویل چې مونږ سره یو قسم بون دي چې هغه زمونږ سره کارټیلیج نه ډیولپ کیږي صحیح شو کوم چې مونږه کارټیلیجینیس بونز وو او هغه د کوم ټایپ اف کارټیلیج نه ډیولپ کیږي د هایلین کارټیلیج نه ډیولپ کیږي صحیح شو نو اوس ګورئ زمونږ سره چې کوم کارټیلیجی صحیح شو د دې چې کله کالسیفیکیشن سٹارټ شي صحیح شو مطلب بون ته کنورټ کېدل سٹارټ شي د دې چې کوم سیل زی موږ کارټیلیج ته تنو مو کونډروسایټس وته او هغه مړ کېدل شروع شي بیګن ټو ډای مړ کېدل شروع شي صحیح شو او هغه کارټیلیج موږ ته بدلېدل شروع شي بون ټیشوز ته بدلېدل شروع شي چې کله د کارټیلیج سیلز کوم ته چې موږ کونډروسایټس وو هغه مړ کېدو باندې شروع وکي نو هغه زموږ سبا کارټیلیج ته ریپلیس کېدل شروع شي بون ټیشو ته کنورٹ کے دل شروع شی زمونگ سا پا کارٹیلیج کے ریجنریشن کیپیسٹی دیر زیادہ کمزوری مطلب زمونگ سا کارٹیلیج دیر پا مشکل بانی ریجنریٹ کی گی ریجنریشن کیپیسٹی دیر کارٹیلیج دیر زیادہ کمائی صحیح شو اور زمونگ سا دی میٹابالک ایکٹیویٹی چکم دا غم دیر زیادہ کمائی نو لو میٹابالک ایکٹیویٹی دا دے کمائی ریجنریشن کیپیسٹی پوری لوی اور زمونگ سا لو میٹابالک ایکٹیویٹی ہم اوس زمونږ سره بل چې کوم دی هغه مونږ اوس کوو کمپیریزن بټوین بون اینڈ کارټیلیج د بون او د کارټیلیج په منځ کې مونږ ډفرنس کوو زمونږ سره دا کوم مین ډفرنس دی هغه څه دي چې بون زمونږ سره سمپل خبره چې بون زمونږ سره هارډي صحیح شو او کارټیلیج چې کوم دی هغه زمونږ سره پام سټرکچري صحیح شو پام سټرکچري زمونږ چې بل کوم دی زمونږ سره چې کوم د بون میټریکس دی هغه زمونږ سره د اوسین نسازي صحیح شو او اوسین زمونږ سره یو میټیریل دی کوم چې زمونږ سره انفلیکسیبلی مطلب فلیکسیبلٹی پہ کہ نہیں دیر وجہ زموں سے بون چی شی ہارڈی صحیح شو زموں سے چکم دا کارٹیلیج میٹرکس تھے اگر زموں سے دا کونڈروٹین نسازی دیتے نا کارٹیلیج میٹرکس زموں سے دا کونڈروٹین نسازی او کونڈروٹین چکم دا فلیکسیبلی دیر وجہ زموں سے پہ کارٹیلیج کی فلیکسیبلٹی موجود ہے صحیح شو زموں سے چکم بون دے باقی زموں سے کیلشیم سالس چکمی اگر موجود ہے صحیح شو د کیلشیم سالس پکې په بونز کې موجودي او زموږ سره په کارټیلیج کې کیلشیم سالت موجود ني ابسنت پکې زموږ سره رچ تا زموږ سره بلډ تا رچ بلډ سپلای اینڈ رچ نرو سپلای مطلب بلډ سپلای بون ته کیږي او نرو سپلای وتا هم کیږي خو زموږ سره کارټیلیج ته نه بلډ سپلای کیږي نه وتا نرو سپلای کیږي نو نو بلډ سپلای اینڈ نو نرو سپلای زمونږ سره وسته بون دی کو تاسو خیر کړئ مونږ ډیفرنٹ پارټس اف د بون ویلو مونږ په هغه ویل چې بون په سنټر کې زمونږ سره یو سپیس موجود دی چې نو بون میرو وو په کوم کې چې زمونږ سره ریډ بلډ سیل سازيږي نو زمونږ سره بون کې بون میرو موجودي خو زمونږ سره په کارټیلیج کې بون میرو موجود ني صحیح شو ها زمونږ سره جوس بل دی هغه گروت دی نو زمونږ سره د بون گروت او سیرپ او سیرپ په یو طریقه باندې کیږي هغه د موږ نو اپوزیشن وته وو اپوزیشن څه ته وایي لیټ سپوز زمونږ سره یو بون دی
صحیح شو دا بون چې کله ډیولپ کیږي د څه شي کیږي اوسیفیکیشن کیږي اوسیفیکیشن دا بون چې کوم ته مونږ صحیح شو کله چې بون ډیولپ کیږي دا غي اوسیفیکیشن کیږي نو دا غو ذریعہ باندې به بون څه کوي گروت کوي نو بون چې کوم گروت کیږي هغه په سرفیس اوسیفیکیشن باندې کیږي مطلب د بون چې کوم سرفیس ته هغه باندې د مونږ سره اوسیفیکیشن کیږي او ډیولپ کیږي اوټر سرفیس باندې اوسیفیکیشن کیږي بون ډیولپ کیږي دا غي د مونږ نومو اپوزیشن وته وو صحیح شو کله چې په اوټر سرفیس باندې اوسیفیکیشن کیږي او ډیولپمنٹ کیږي دیس ټایپ اف گروت موږ چنو اپوزیشن وته وو خو زموږ سره چې کم کارتیلیج دی هغه دوه قسمه گروت کوي هغه یو زموږ سره اپوزیشنل گروت هم کوي صحیح شو او یو انټرسټیشل گروت هم کوي اپوزیشن گروت دغه چې کم اوټر سرفیس باندې اوسیفیکیشن یا کالسیفیکیشن کیږي او گروت کیږي هغه شو او دین علاوه علاوه په دې کې انټرنل سایډ ته هم گروت کیږي کم ته چې موږ انټرسټیشل گروت وو نو په بون کې صرف او صرف یو ټایپ اف گروت کیږي کم چې اپوزیشن دی مطلب اوټر سرفیس باندې گروت کیږي او زموږ سره په کارتیلیج کې دواړه گروت کیږي اپوزیشن هم کیږي مطلب پاوډر سرفیس باندې گروت کیږي او زموږ سره انټرسټیشل دن سایډ کې هم گروت کیږي وو چې زموږ سره بل کم ټاپک دی هغه دی زموږ سره فنکشن اف کارتیلیج زموږ سره کارتیلیج یو څو مین فنکشن دي اولی فنکشن چې زموږ سره سپورټ ورکوي صحیح شو باډي زموږ سره چې کوم باډي ده دا بونز او کارتیلیج دا زموږ سره باډي لزه ورکوي سپورټ ورکوي دین علاوه علاوه پرووایډ فریم ورک صحیح شو مطلب باڈی یو پراپر پوزیشن ورکی صحیح شو دین علاوه علاوه پروٹیکشن آپ انڈر لائن ٹیشوز کم جمع سے انڈر لائن ٹیشوز آگر شے کا ورکی حفاظت ورکی لیکن سنگا چی بونز ورکی دقا سے لگا دا پورے کاٹی لے جم ورکی دین علاوه علاوه پرووائڈ فلیکسیبلٹی ایز اے منگ سا کم باڈی دا دیر علاوہ فلیکسیبلٹی پرووائڈ کئی دین علاوه علاوه پام سٹرکچر ماڈل پر گروئنگ بونز کم چې زمونږ سره کارٹیلیجینس بونز دي صحیح شو نو هغه به زمونږ سره په کم سٹرکچر کې ډیولپ کیږي صحیح شو لکه دا زمونږ سره کارٹیلیج نه ډیولپ کیږي کنه نو زمونږ سره کم قسم مطلب څنګه چې کارٹیلیج اقصی به زمونږ سره څه ډیولپ کیږي بون ډیولپ کیږي نو دا مطلب دی چې پام سٹرکچر ماڈل پر گروئنگ بونز مطلب چې کم زمونږ سره د بون لکه تاسو خیال کړئ څوک یو کور مورته سازي نو اول نقشه سازي کی کنه نو زموږ سره دغه څنګه چې بون ډیولپ کیږي د نقشه توک سازي زموږ سره کارټیلیج سازي مطلب چې کارټیلیج په کوم شیپ کې اق شیپ کې زموږ سره دا بون سازي ځکه چې بون څنګه ډیولپ کیږي کم کارټیلیج نس بون شي زموږ سره کارټیلیج نه ډیولپ کیږي او بیا زموږ سره بل کار څه دی اټیچمنت سایټس پر مسل دا زموږ سره مسل د پر اټیچمنت سایټس هم پرووایډ کوي نو دا زموږ سره د هیومن سکلیټن باره کې دا زموږ سره سیکنډ لیکچر او کارټیلیج باره کې دا دلته ختم شو ان شاء الله تاسو کوم نور لیکچری دی هغه مستاز ته په دې چینل باندې ملاویږي نو دې لپاره دا چینل لایک او سبسکرایب کړئ کو دې کو دې ټاپک تاسو ته مشکلی یا نور څه دې ټاپکونه چې هغه تاسو ته هغه کې مشکلات تاسو کمنټ کې کوشن هم شي کولای صحیح شو یا تاسو کوم ټاپک ګرانی مونږ ته هغه ویل شي مونږ تاسو ته هغه ډیسکس کوو نو زموږ او د نور ویډیوګانو لپاره دا چینل زموږ سره سبسکرایب کړئ.